مشاجرة عنیفة سخت جگڑا، مشاجرة عنیفة سخت جنگ جگڑا. حوار الأول ما لك متنفرا ثائر اليوم یا ثائرا اليوم، آج کیوں نفرت زدہ لگ رہے یا نفرت کر رہے ہو. وقد احمرت وجنتاک غضبا، غصے سے تمہارے رخسار بھی سرخ ہو گئے ہیں. څنګه چې نن مخ ډېر سور دی. الثاني الیک عنی ولا تکلمنی فإن اعصابی متوترہ، مجھ سے دور رہو کیونکہ میرے دماغ خراب ہو گئے ہیں. درشن دماغ میں سے خراب شوی دی. الاول دوا کسان دی که نه یا اخی متوترة على غیرنا لا علینا، بل چاته به دماغ خرابی مونږ ته دی نه دی خراب ښه. فالزم حدک فی الکلام، خود دی پوڑو وہا، تمہارے دماغ کسی اور کے لیے خراب ہو گئے ہیں. حد اب اپنی حد پہچان لو، اوقات میں رہو. الثانی قلت لك، میں نے کہا آپ سے کہ اعصابی ثائرة تريد مني ان افرغ جام غضبی فیک، چاہتے کہ وہ سارا غصہ تم پہ نکالو، غواړي چې د ټولو غصه در باندې وباسمه. الاول اسمع یا هذا، واوره احترم نفسك ولا تهنها، اپنا احترام کرو، بے عزتی مت کرو. لیحترم کا غیرک، تاکہ دوسرا آپ کا احترام کرے. ځان عزت ته په خپله وکړه چې بل دې عزت وکړي، ځان دې بې عزته کړو بل به دې څه بې عزت وکړي، ته غله شه. الثاني ایقال لمثل هذا الکلام، میرے جیسے ایجوکیٹڈ شخص کو یہ بات کی جا رہی. والکل یدری من انا، سب جانتے کہ میں کیا ہوں. ما ته به خبرې کېږي، ما غونې سړي ته څوک داسې خبرې کوي، ټول مې پېژني چې زه ایجوکیټډ سړی یم او 12 ډیګري افیسر یم که نه، او دغه دی هغه دی، پوه شوې. اوس وله غوسه شوي د اول ورته داسې خبره که نه، داسې خبرې څوک کوي، خبرې خو څوک نه ښایي که نه. مثلو ده که نه، یقالو دپاره نایب فاعل نه ده که څه، نایب فاعل. الاول ورته چې ما انت الا صعلوک، تو خو صرف غریب سړی یې. وقح امامي، زما مخکې ذلیل بې شرم یې. فإن تأدبت بها، که ادب دې زده کو خو ښه ده. والا ادبتک بطریقتي، ونې زه دې په خپله طریقې باندې په یو مل خاصتې سپیشل طریقې دي ما سره. اچھی طرح سے سمجھ لے، غریب فقیر بے شرم انسان ہو، اگر تم ادب سیکھ جائے اچھی طرح سے رہنا تو اچھا ہی ہوگا، ورنہ میں پھر میں آپ کو خاص طریقے سے سمجھا دیتا ہوں. یہ سونی کے کرے خرس عدیم الحیا، بے شرم خاموش رہو. لأرفعن انفک دما بدمغۃ واحدہ، ایک مکے سے تمہاری ناک جو ہے توڑ دوں گا، خون بہا دوں گا. غلی کینا په یو موټي سره بدله خوله او پوزه یې وکمه. اوس الاول کې کرے صحن یا مقبول، اے مجنون آدمی خاموش رہو. وَإِلَّا حَتَمْتُ فَاكَ بِلَكَمَةٍ لَا تُسَنَّ، ایسے مکے سے تمہارے داند کو توڑ دوں گا نا کہ دوسرے مکے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی. یو موټه به دله درکم، خوله به دې ماته کمه چې دویم موټي ته به دې ضرورت نه وي. الثانیة سے ایا وضیع، اے کم تر انسان. وکأنک بائع نفسک اليوم، کیا آج خود سے جان چھڑانا چاہتے ہو. مہلکها بین یدی، میرے سامنے خود کو ہلاک کرنا چاہتے ہو. نن ربنی ځان ختمئی، ځان ربنی مړایی که څنګه چلی، ولی ځان نه تنګ شوی نن. الاول کے کرے انت من یهلکها یدنی، اے رزیل تم خود کو ہلاک کرنا چاہتے ہو کیا. ہاں انا اتحداک، میں تمہیں چیلنج کرتا ہوں. ان کن ترجن، اگر تم میں تھوڑی سی مردنگی ہے، فمد یدک لتعرف، مسیرہ میری طرف ہاتھ بڑھاؤ، تم اپنا انجام جان جاؤ گے. اے ذلیل انسان، ما ته خبرې کوي، نن ته ځان نه لاس وینځل غواړې. که سړی وي لږ لاس سره اوږد که، چې پته به دله ولګي د لاس باندې دې څه کومه، متومې دله. الثاني ایا خبث لکأنی بک فی احدى المستشفیات مصدوحا على احد اسرتها تصرخ تعلما. اے رزیل خبیث انسان، چاہتے کہ کسی ہاسپٹل تمہیں پہنچا دوں کہ وہ چرپائی پر پڑے رہے اور درد سے چیخو گے. غواړې چې یو اسپتال ته دې ورسومه چې هلته په کټ چغې وهې چې ښه دې زخمي کړمه. پروت څه یې پکې، پروت وي چې هر څه خمر یې نه دې خطا کړمه، چې در کې ډوکې مات کړمه که نه هله به سیده شي.